زرینو کرخو ته مو زه نصرت الله نصرت صاحبزاده هرکلی کوم. د خوشحاله خاوند او میرمنې د بریا رازونه. وړې ستونزې پریږدی چې خپله لار وهي. ستاسو ذهن باید په مهمو مسایلو بوخت وي. له ځان سره همیشه تکرار کړئ چې ستاسې ګډه اړیکه له وړو پیښو بارزښته ده. دلته تاسې میړه او میرمنې ته د خوشحاله ژوند اتلس قوانین بیانیږي چې په عملي کولو سره به یې په ژوند کې له یو بل سره خوشحاله یاست. لومړی، په هر څه کې له یو بل سره شریک شئ، په ځانګړي ډول په خپلو احساساتو کې. دویم، هر کله چې کومې ناوړې پیښې سره مخ کیږئ ووایاست چې دا هم تیریدونکی ده. دریم، هر سهار مو میرمنې ته ووایاست چې مینه در سره لرم، راته ګرانه یې، ته زما د ژوند ډیره ښه شریکه یې، ته زموږ د کور ډیره ښه سمبالونکې، ته زموږ د بچیانو ډیره ښه روزونکې، او زه پر تا ډیر باور لرم، او داسې نور. څلورم، که له ماشوم درلودلو نه ویره لرئ، په یاد ولرئ چې یو ورځ به لویږي او زلمی به شي. پنځم، هغه څه چې تاسو ته سرخوږی دی له میرمنې سره ورباندې بحث مه کوئ. شپږم، له میرمنې سره مو په جوړجاړي کې ویره مه لرئ. همیشه هڅه وکړئ چې خپل او د هغې نظر پرتله کړئ او هغه څه چې ګټور دي غوره یې کړئ. اووم، څو وخت وروسته یو ځل مو میرمن حیرانه کړئ. د بیلګې په ډول د هغې له غوښتنې او فرمایش پرته ډالۍ ورته واخلئ. ممکن دا ډالۍ ډیره کوچنۍ وي، خو ستاسې د میرمنې د زیاتې خوشحالۍ سبب ګرځي او د هغې سره به د تل لپاره د یو ارزښت او خاطرې په توګه پاتې وي. اتم، میرمن باید پر خپل خاوند او میړه باید پر خپلې میرمنې ځان جګ، لوړ او مهم ونه ګڼي. نهم، صبر کوونکی اوسئ. ته او د تا میرمن دواړه په مختلفو بیلو ځایونو کې لوشویاست، نو که غواړئ چې همیشه د یو بل تر څنګ ووسئ نو ځینې اختلافي موارد وزغمئ. لسم، میرمنې ته مو ووایاست چې څه غواړئ. هغه ستاسو له ذهن نه ناخبره ده. که ناراحته یې، که د ستړیا احساس لري، یا غواړئ چې د څه وخت لپاره یوازې ووسي، ټول په خوله ووایا. یولسم، دا نه ده مهمه چې څومره بوختیا لرئ. هر وخت یو ځل د لیدلو موقع ومومئ، او ورځ کې یو ځل خامخا یوازې د خپل ګډ ژوند خبرې وکړئ او د زړه خواله سره وکړئ. دولسم، که میرمن مو له پلار کره د خوښۍ کوم مجلس ته او یا هم کوم بل ځای ته تللی وي، ښه ده چې تر راته وړاندې یو یا څو ځلې پر ټلیفون پوښتنه وکړئ. دا به ستاسې میرمنې ته احساس ورکړي چې په یاد یم او زما په نشتون کې خفه دی. دیارلسم، کله مو چې میرمن ستاسو لپاره کوم کار ترسره کوي، خپله خوشحالي ورته څرګنده کړئ او مننه ترې وکړئ. په دې صورت کې ستاسو د خوشحالۍ لپاره د هغې لیوالتیا لا ډیریږي. څوارلسم، وړاندې تر دې چې د هغې په اړه قضاوت وکړئ، خپل ځان د هغې پر ځای وټاکئ. له منفي او بې ځایه نیوکو څخه د امکان تر بریده او یا بالکل ځان وژغورئ. پنځلسم، یو بل وخندوئ او ډیر جدي ژوند مه کوئ. ډیر خلک د خپلو میرمنو سره ډیر جدي چلند کوي. که د هر موقف خاوند یې، نو یې به خو میرمنې سره د عادي چلند وکړه او د یو ښه او مهربانه میړه په توګه ورسره چلند کوه، او میرمن ته هم همداسې پکار دي. شپاړسم، پیسې او وخت په احتیاط سره ولګوه. ولسم، د بحث پر وخت ځان ته حمله کوونکی حالت مه غوره کوه. هڅه وکړئ چې هره مسله په مینه او مهربانۍ سره حل کړئ. میرمن مو ستاسو دښمنه نه ده، بلکې ستاسو ملګری او خواخوږی ده. او اتلسم، له ژوند نه همدا اوس خوند واخلئ. د نامعلومې راتلونکي او تیر وخت تلف مه کوئ. هغه څه چې لرئ ښه ډیر خوند ترې واخلئ. ژوند له هغه هم لنډ دی چې فکر کوئ. د نن زرینې کرښې مو همدومره وي. ما نصرت الله نصرت صاحبزاده ته اجازه راکړئ. د الله پامان.